داتو شادي نمكين شو غادي غوخالا يعني خرا غوخالا دار دا خرا غوخالا اور بسي دا غاتو شادي الو غوخا يعني ديكي صرف الو دا اور سرا غوخا دا اور سرا اور سرا دا الو غوخا دا ما شاء الله دوا دي كون دي الو غوخا شو او دوا دي نمكين شو دا هو بي گرموانه دي برا او دا یہ دا ټول نه خاصه شاید غدا ایمو پختن ډیر خو خیګ نه او دا ا د څوره کسان دا یو د کور کې کاوه وش 500 یعنی 500 500 2000 نه 1000 کسان شو او دا دا چوال دی یعنی کابلی پلاو بالکل زبردست او سرا اور سرا دا کابلی پلاو دی خدا ماشاءالله دي کې غوا هډه رضایت ده ها او دي کې 2 کیلو غوا خچو ده سوسته جی 5 کیلو او دا د څوره کور ته کسن ته کور ورګي اتیاو کسن ته ها او ورسره دا غو دا کبلې چوال دي ها دي کې چی شي وسته جی مویز دي غوا هده بل څه شي گجره مویز دي او دې دی کابلی پلاو صحیح میرا بنی او دا ویډیو کریټر کوم دا غدا او دا غوست دا کور کړه دا ماشاءالله ضرور کا ویډیو مخه شي لایک کرو کمنټس کو او دې استاد پر اچن تک کمنټس خو مخه کو میرا بنی السلام علیکم.